کې چې کوم دی زه به کلامونه وړاندې کړم. وحشت دی، یره ده، د ژوند ساه لنډه لنډه ښکاري. وحشت دی، یره ده، د ژوند ساه لنډه لنډه ښکاري. په خپل خپل غم کې ځکه هر سړی په منډه ښکاري. خپل وحشت دی، یره ده، د ژوند ساه لنډه لنډه ښکاري. په خپل خپل غم کې ځکه هر سړی په منډه ښکاري. او د خپل ورک شوي جانان لارې چې ساري هغسې، د خپل ورک شوي جانان لارې چې ساري هغسې، پوښتنه پیغله ده په شته خاوند کې کونډه ښکاري. ورک شوي جانان لارې چې ساري هغسې، پوښتنه پیغله ده په شته خاوند کې کونډه ښکاري. او په یو دیوال مونږ د یو بل سره نه خبرېږو، په یو دیوال مونږ د یو بل سره نه خبرېږو. ګنې ستا کور که دی صفا د مرګ نه ښکاري. زه څو شعره ورته نور ویم. د چا په زړه کې چې څه درد د محبت نه وي، د چا په زړه کې چې څه درد د محبت نه وي، هغه زړونو کې د سره صداقت نه وي. د چا په زړه کې چې څه درد د محبت نه وي، هغه زړونو کې د سره صداقت نه وي. او په کوم بازار کې چې د کاڼو کاروبار چلیږي، په کوم بازار کې چې د کاڼو کاروبار چلیږي، هلته د غوښې زړونو څه قیمت نه وي. په کوم بازار کې چې د کاڼو کاروبار چلیږي، هلته د غوښې زړونو څه قیمت نه وي. او دا خو یو څه په قسمت ډېر زورور وی ګڼي. دا خو یو څه په قسمت ډېر زورور وی ګڼي. زما په مینه کې د هر قسم قسمت نه وي. او تا دې د کمې یوې ادا ورته نیولی نه دی، تا دې د کمې یوې ادا ورته نیولی نه دی. ستا ملکن به تا ته څنګه سترګې اوچت نه وي. تا دې د کمې یوې ادا ورته نیولی نه دی، تا دې د کمې یوې ادا ورته نیولی نه دی. ستا ملکن به تا ته څنګه سترګې اوچت نه وي. او یو څو شیبونه نور دي. ستا ښایست د حده ډېر دی، نور هم ستا مخې ته زیر دی. ستا ښایست د حده ډېر دی، نور هم ستا مخې ته زیر دی. ستا خبرې ملغلرې، ستا په هر یو کار کې خیر دی. خبرې ملغلرې، ستا په هر یو کار کې خیر دی. که په ټول کې یوه ماسه یم، که په ټول کې یوه ماسه یم، ستا کرم خو پوره سیر دی. ټول کې یوه ماسه یم، ستا کرم خو پوره سیر دی. اوس مې خیال په بله نه اوړي، اوس مې خیال په بله نه اوړي، ستا په زلفو کې راګیر دی. او ګوله دې اختر له راشه، ګوله دې اختر له راشه، بیا که نه راځې نو خیر دی. ګوله دې اختر له راشه، بیا که نه راځې نو خیر دی. چې به ستا خولې ته کاته و، هغه وخت یې باره تېر دی. به ستا خولې ته کاته و، هغه وخت یې باره تېر دی. دونه ورکه یاره ملکن د ملکن درنه جوړ هیر دی. دا زما سړی چېرته په کال کې خو یو وار راشي جانه. دا زما دا کلامونه څه په مسلګره په خاوره مې لیکلي دي. نو دا جغرافیایي حدود چې کوم دي نو هغه پکې دغه راځي چې ستا د تصور د زلفو ټال ته رسېدلی، چې ستا د تصور د زلفو ټال ته رسېدلی، هغه په تصور کې لوی کمال ته رسېدلی. ستا د تصور د زلفو ټال ته رسېدلی، هغه په تصور کې لوی کمال ته رسېدلی. دا ستا د پاک سیرت حسن جلوې په کائناتو، دا ستا د پاک سیرت حسن جلوې په کائناتو، کوم حسن د قدرت کې ستا جمال ته رسېدلی. یزید شمر د جنګ او د وحشت د کرکې خلک، یزید شمر د جنګ او د وحشت د کرکې خلک، حسین فکر د امر لوړ مثال ته رسېدلی.
او یشلنګ ته د بدرۍ په تمه ناستو میانانو یشلنګ ته د بدرۍ په تمه ناستو میانانو په تک د کوهقاب خلک وصال ته رسېدل او چې سپینو نو سپین پاتې شو بې نوره بې نمکه چې سپینو نو سپین پاتې شو بې نوره بې نمکه چې تور دې کړو نو تور د جبین خال ته رسېدل او زما د مسلمان زړګي نه ساه ګورې وباسې زما د مسلمان زړګي نه ساه ګورې وباسې کافر د قدسورې د دیوال ته رسېدل زما د مسلمان زړګي نه ساه ګورې وباسې کافر د قدسورې د دیوال ته رسېدل کوڅه کوڅه ټوپک ولاړ مورچه مورچه دیوال کوڅه کوڅه ټوپک ولاړ مورچه مورچه دیوال ستا هغه منع کړ اوس داسې حال ته رسېدلی